زمون خود غربت غربت په کور کې د ځواني او نسبین خون تری واخ لستا خو زور کې د ځواني او مخلصه پښتنې پیغلې د دې کرب کې نوي د کوم پښتنو پیغلو چې تور کې د ځواني. السلام علیکم ډیرو ګرانو کتونکو ډیرو خوږو محترمو نئیم مخلص تاسو سره په خصوصي خپرونه کې د امن ټی وی لخوا حاضر دی په یو داسې موقع باندې چې ایک دم یو پروګرام جوړ شو ناڅاپه نو او هغه هم پروګرام داسې دی چې یو داسې خوراکۍ سره یو داسې شاعر سره یو داسې هنرمندې سره زموږ پروګرام جوړ دی چې تاسو په سوشل میډیا ډېره زیاته کتلې ما هم کتلې وه خو زما خوشقسمتي وه چې زما اوس نن لومبې ملاقات دی او بس ایک دم بائی چانس دا ملاقات شو او په دغه نیمه گھنٹه کې دا هر څه جوړم شو اوس مرکم جوړه شوه نو زه خوشحاله یم چې د هغې سره نن دا خبرې اترې کوم بالکل تاسو سره معرفي کوم. آسما اخلاص السلام علیکم. وعلیکم السلام مخلص روجان استاسو د امن ټی وی د ډېر زیاته شکریا ادا کوم چې مالې وخت راکو او بیا تاسو سره زما فرست ملاقات دی نو ډېر زیاته خوشحاله یم او مننه کوم. ډیره مهرباني خوشاله اوسې آباد اوس ستاسو شعرونه ستاسو غزل ستاسو هر څه موږ اورېدلې دي کله کله ملګري راته ښایي شریکي ملګري زه خو خپله نه مې آی ډي شته نو دغه شعرونه خبرې ما خو بهرحال داسې ده چې کتونکي به خامخا تاسو به مخکې هم ویلي وي په مرکو کې تاسو انټرویو به شوي وي خو لږ غوندې مختصر ټکو باندې خپل تعارف خپل انټروډکشن ملګرو سره وکړئ پښتنو سره چې تاسو تعلق د کوم ځای سره دی سبق هم څنګه ویلې سټارټ د کوم ځای نه واخیستو. مننه کوم. انټرویوز خو ډېر زیات شوي دي په مختلفو ځایونو کې خو تاسو سره به د امن ټی وی دپاره خپله هم دغه مطلب ضروري ګڼم چې تاسو سره خپل تعارف وکړم. د اسما اخلاص زما نامه ده او د ملکنډ پلی سره تعلق ساتم او دې نه علاوه د اسلامیا یونیورسټۍ نه چې دی هغه بی ایس پښتو کوم او پښتونخوا ریډیو چې دی همکار یم هلته د آر جی هلته کار کوم او تعلیمی می دغه سفر دی چې پښتو بی ایس پښتو کوم د اسلامي یونیورسټۍ ډیر لا ډیر خو دا راته وای چې تاسو د کم کلی نوم واغس پلی دا ملکن طرف ته چې زه په دغه باندې پیر را تیر شوی ما دا خو ډیر داسې بیک وډ سایت ته کلی دی یو ډیر سایت سایت علاقه ده په دغه کې بیا اسما اخلاص پیدا کیږي او بیا اسما اخلاص دغه ځای ته رسی چې دومره غټو غټو خلکو سره باغ مخ کیږي دا څنګه چلو شو. نو دا ټول کریډیټ چې دی نو هغه زما استاد اباسین صاحب ته ځي چې زما ریزات مطلب زما آیډیل دی زما په ژوند کې او ماته چې څومره سخت وي کوم څومره کړاوونه وو څومره مشکلات وو ماته نو شکر الحمدلله ماته اوس هیڅ مسله هم نشته دی زما مور زما پلار زما رونا زما خاندان هغه زما سپورټ کوي او زه مخکې تعلیم هم کوم د شاعرۍ لیول چې دی نو هغه هم کوشش کوم چې مخکې راشم په ادب کې ډېر څه وکړم د دې پښتنو دپاره د ولس دپاره او هیڅ مسله نشته حالانکه پهله کې مسلې ډېرې زیاتې وي چونکه یو کله اوس څنګه چې تاسو خبره وکړه چې بیک ورډ علاقه ده او خلک هغه تعلیم ته دومره توجه نه ورکوي لوریانو ته دومره توجه نه ورکوي په نسبت د زامنو بلدا چې د جنکو سکولونه لکه مطلب په هغه وخت کې هغه ځای کې چرته وګڼه بالکل نه اوس چونکه د جنکو سکولونه هم جوړ شوي دي جنکې تعلیم هم کوي مخکې هم راځي خو زه وایم زموږ په کلي کې او زموږ په خوښه زموږ په خاندان کې میډیا ته څوک نه دی راغلی مطلب یا ریډیو ته یا په سوشل میډیا باندې یا شعر لیکل یا مخکې یونیورسټۍ ته راتګ نو زه وایم دا څوک نشته او هغه صرف اسما اخلاص ده. ماشاءالله خامخا اسما اخلاص چې اخلاص د نو خامخا به بای کې اخلاص وي او دا انتهایی ګران کار دی چې لکه دغه ځای نه جینۍ فیمیل هغه روچتیږي او بیا په دغه ځای کې سبق وي په دغه سختو ځایونو کې دغه د غرونو علاقه ده غریز علاقه ده د کاڼو علاقه ده او په دغه سختو ځایونو کې دغه بیا پیدا کیږي او بیا راځي او بیا دلته پېښور کې او بیا په یو ځای بل ځای باندې هغه دومره نوم هغې ته خدای پاک ورکوي نو حقیقت خبره چې دا کې به خامخا درونو د خویندو د مور پلار د دغه خپلوانو دغه رشتہ دارو دغه کلی داسې سپورټ به خامخا تاسو ته وي بالکل داسې ستونزه خو نه ده راغلې مخې ته چې تاسو ته چا ویلي چې نه دغه ځای کې به انټرویو نه کوو یا به ته شاعري نه کوې یا به دا نه کوې. نه نه داسې هیڅ مسله هم شکر دینه راغلی چونکه ما خپل ضمیر زه لا نه ملامت کړی چې غنی عدل ته کار مکو یا دلته د اولس لپاره د دې پښتنو لپاره کار دی د دې مورنۍ ژبې لپاره خدمت دی نو هغه زه ښه په ډاډه زړه کوم بغیر د څه یرې نه بغیر د څه ګبرهټ نه او شکر الحمدلله چې څومره هم مشاعرې کیږي د پښتو ژبې لپاره دغه ټول لګیا دي پښتانه لګیا دي کوشش کوي نو کوشش کوم هر مشاعره اٹینډ کوم خو زیاتر لپاره کې د سمجبوریانو د وجنې سره د ایگزام وجنې سره یا کلی کې یا سو نو دیس یو نیم را نه پاتې شي نور هر مشاعره ته زم راځم او خپ ډاډس ربان دي زم
او عزت او ذلت چې دی دا الله پاک ورکي بشکره زبا د دې ولست پاره د دې مورنې جبې د پاره لکه د غر دې خلکو ته ولاړای ماشاءالله ماشاءالله ګوره د غر ذکر یو کنه ما تاسو ته چې د غریز علاقې کې پیدا شوه د ولته لوي شوه د ماشاءالله حوصلیم لکه د غرونو په شان کله کې دی او سخت دی اسما اخلاص دارت وای ک فرس ک منګه تاسو جیندی پختو د بی جرګې تر غوړو شمالي شنغر ته 400 ته تاسو راتلی شئ ام بالکل ز 400 ته هم شعر ول تلیا ما ثواب ته هم تلیا ما عبدالولی خان یونیورسٹی کې هم ز مطلب ډیر زینو ته تلیا اسلام آباد ته تلیا ما دین علاوه په خور کې څومره مطلب دغه کیږي ارنجمنت کیږي د مشاعرو هغه ته هم زم رازم د ملکند یونیورسٹی کې پروگرام وو چې ایگزام ونو په هغه وجه هو تلانا او نور کو زم خدار ته وای چې لکه تاسو شاعری کوي کنه نو شاعری کې تاسو کوم لار ځان ټاکلې د نظم دی غزل دی سدی لکه کوم یو چیز باندې تاسو کار کوي تاسو آسان کوي د ادب چې څومره سیمفونو دی نو زم چې په باندې ټول باندې کار پکار دی بیا مختنه پیغلا نو زم چې هغه دی افسانو لیکي هغه دی نظم لیکي چونکی د نظم هم کمې دی دا افسانه هم کمې دي د نثر هم کمې دي نو په کار د شکار په دغه باندې وشي او زما خو څومره دي نو زه خو د اتو کالو نه شاعري کوم چې ګډې زه ته وړو ما چې هغه وخت د اتو کالو په عمر کې شاعري هم شروع کړې کنه د اتو کالو نه کالو نه زه شاعري کوم عمر خو خرصه سو ماشاءالله دومره نه دي او لا وړا یو نه 12 کال عمر دي نه جی بس اندازه کې کې منوالو تلګ وړي دومره لانی وو شعر هم دا معیار نه دي چې خلک دې نزد کړو کې خو بیا هم کوشش کوو چې خنخه تخلیق کو او خنخه پیغام ورکو خو څنګه چې تاسو خبرو کده نظم یا د سیمفونو نو ما غزل هم لیکلې ده غزل می چونکی ډیر لیکلې ده نظم هم ما لیکلې ده ما سندره هم لیکلې ده ما ټپه هم لیکلې ده ما ټپیز هم لیکلې ده او کار می شکر ده په ټول باندې عبور حاصل لري هر یو لیکوي ډیر ښه ماشاءالله دا زمنګ د پښتنو خويندو لپاره زمنګ د پښتنو لونو لپاره دا یو سبق دی چې اسما اخلاص په ډاډز باندې لګیا دا کله مټ لګیا دی چې بوی زده پښتنو زده پښتون قام زده پښتو خدمت د بار راوته ما او زماده چانم سترګنس وځي دا حقیقت دی دغه شان دی ته وګورئ دا تاسو لپاره یو لار دا یو تګلار دا یو مثال تاسو لپاره یو رون مثال دی چې اسما اخلاص ته وګورئ چې څوک پزل کې دنه شاعری کوي هغه شاعری روبه سي بهر لکه موږ وختي د بنیر دیو جنې خبر وکړه کنه بالکل هغه به ضرور بنوم شاعری کول او وسو ته موږ چې نه تروزه په خپل نوم باندې شاعری کوه یا نور امین صاحب چې ویل چې د خزو خپل ستونزې خپل مسلې دي دغه مسلې اکثر په نظم کې تاسو وزن کول شي کنه نو دغه به خدا خود سړو کارونه نه دي کنه چې دغه شان جنې کوي راشي زمونږ خويند راشي مخ ته دغه به کیږي ان شاء الله خا اسما خورګي دارت وای چې تروسه پوری داسې څوک سندرغاړې شته چې تاسو کلامي ویلې دي چې ته په میډیا باندې راغلې چې ته په ریډیو باندې په بالکل زما کلامونه دودري راغلي فرست زما کلام راغله نو هغه ارمان خان ویلې او دوه کال دغه کیږي چې هغه ویلې دي هغه نو خار ولا او جی او خا خا خدین علاوه زما وس یو کلام راغلي استاشولو زستا په پیښور سکو دا سنگر پست چې کوم دی هغه اسمنګیار مومند ویلې او عزت خستان داس کې دین علاوه سنگر اوس صابر شاه چې کوم د یو نوې سندرغاړه ډېر خواز لري نو هغه ویلې دی او دین علاوه چې کوم دی اوس فیدا الله شاه مروت چې کوم دی هغه زما یو ټپی ویلې دی ډېر خانداز کې ویلې دی ډېر الله او نور وس زما یو د غزل روانې د فلک نیاز په واس کې قدیم وجنې ډېر زیات مشهور دی زمونږ چار صدی والا فلک نیاز درشاد ضرور او جی او هغه نن به ان شاء الله برابر شي نو او عمر روان هم دي نور اختر ته ان شاء الله زما ماشاءالله ماشاءالله خو تاسو به خیر زما आवाज نه اوریدلې تاسو به چې زما आवाज اورید به تاسو مال کلام راکوي چې را مخلص دا کلام را لګوي ضرور ان شاء الله هغه بس تاسو مرکه نه اندازوالي ضرور تاسو به خپل هم وایي نو وینا ته ضرورت نشته ان شاء الله تاسو کلام مونږ خیر وي ما خرچه به په روغانه استادو کې خجه چې ما سره دومره پیسې کې نه کنه صحیح صحیح دا درته وایي چې استاد نو ویس دا چې لیکل تاسو راشته چې کتونکو تلګ وړاندې کوي ولی نه غزل سن نظم یو شعر د غزل وړاندې را دي کی چې ارشاد بیا داسې ژوندګې ته کو تیلې ورته کول دي بیا داسې ژوندګې ته خو تیلې ورته کول دي بیا داسې ژوندګې ته کو تیلې ورته کول دي چې مینا پکې اونې کړې انسان په جار سره وا وا ډېر مننه کوم غزل دی چې دومره لږ وخت او دا دومره انتظار نه ورستو دومره لږ وخت او دا دومره انتظار نه ورستو ډېر خفوم چې راتلم د هغې لار نه ورستو وا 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 ډېر دومره لږ وخت
او دا دومره انتظار نو ورستو ډیره خفوم جراتلم د هغې لار نو ورستو او د هغې بلشان رنگینې دي زوس هاغه نیم د هغې بلشان رنگینې دي زوس هاغه نیم ځان می بدل کو اوس په کلی کې د خار نو ورستو وا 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 ډیر خپل ډیر خپل مننه کوم او سترګې دی لا نظر دی لا باڼ دی لا خسته وا سترګې دی لا نظر دی لا باڼ دی لا خسته اوس وار خطا شوم استاد حسین د شمار نو ورستو ډیر خپل ډیر خپل مننه کوم او شپور زینه کته خو کې د سترګو نتلې شپور زینه کته شپور زینه کته خو کې د سترګو نتلې خوشاله ډیر شو بیا زما او د اظهار نو ورستو وا وا او دغه نږدې شو بیا دغه اجازه غوښته دغه نږدې شو بیا دغه نږدې شو بیا دغه اجازه غوښته سبې قرار شو ملګرو د قرار نه ورستو سبې قرار شو ملګرو د قرار نه ورستو دې خپل دې دغه نږدې شو بیا دغه اجازه غوښته سبې قرار شو ملګرو د قرار نه ورستو قرار نه ورستو او خپل لاس را کړو ویل دا واخل واپس لاړه شه خپل لاس را کړو ویل دا واخل واپس لاړه شه زی اونلی دم غوسوم د سنگار نو ورستو وا ډیر خپل یو زلی بیا وای یو زلی مننه کوم خپل لاس را کړو ویل دا واخلا واپس لاړه شه زی اونلی دم غوسوم د سنگار نو ورستو ډیر خپل او دا سی فیکر شوم اخلاص هړو سخون مینو اها دا سی فیکر شوم اخلاص هړو سخون مینو لکه چې ونی شي بدرنګ د بهار نو ورستو وا ډیر خپل ډیر الله ماشاءالله ډیر زبردست غزل غالبا د نوې کلام دی بالکل بس ډیر ښه ډیر ښه کلام کتونکو تاسو د اسما اخلاص نوې غزل هم اوریدل ډیر زبردست دی ان شاء الله چې پراتونکو وخت به دین نورم ډیر ښه کلامونه ان شاء الله مونږ دا راته وځي دومره بیزی لایف کې لګیدل ته تاسو سټوډنټ هم یې سبق هم وایو بیا شاعری هم دا ټایم استل مسله باندې لګا ولی نه زه چون کې ریډیو ته هم زم راځم کنه خدای په کې بیل بالکل زه په فنخوا ریډیو سرکار کوم نو ریډیو ته هم زم راځم مشاعری په کې هم مختلفې کیږي چونکه زما خواهش هم دا و چې زم زه شاعری ولیکم از د شاعری زما پروموټ شي مخ کې لاړ شي خلک یې خوخه کې خو هغه شاعری چې کم از کم د اولس د بیدارۍ لپاره پکې سن سه پیغام وینو کوشش مې هم دغه دی کنه نو تعلیم سلسله هم زما شکر دې جاری ده دغه د جبې خدمت هم زما جاری دي او د ریډیو ته وخت ورکول یا ټي وي ته یا چونکه زیاتر لډي زیات ملګری چونکه اوس مې د مرکونه لګزان سایت ته کړی دی چې زیاتر ملګری غواړي چې مرکی وو کیه مختلف هغه هم ستاسو په شان یو کوشش کوي چې د پیغلې را مخ کې شي یا د پیغلو لپاره چې کومه ازادي دی هغه ورته ملاوي شي په یو مخه طریقې سره کنه صحیح نو ډیر زیات ملګری د خو چونکه د مرکونه میزان لګ سایت ته کړی دی نو زه هم چې تعلیمي سلسله لګ بحال دا ډیر ښه خبره دا ډیر ښه خبره دا راته وایي چې ستاسو په فیملی کې خاندان کې داس نور څوک څوک ځوان څوک شاعر یا داس څوک شاعر څوک ملګری ستاسو شته داسې ترلور یا مامال نه جنا سوکم نشتا سوکم نشتا سوکم نشتا تاسو بالکل فیمیل کې چې دی نو هغه واحد ځای ما زمون په ایریا کې خوښ شای کې هم داسې سوک نشتا چې هغه شیر لکی یا مخ کی راځي یا په میډیا ایسو کم داسې نشتا او میل کسانو کې سې دي چې هغه لګ ډیر لیک کوي سم میسج ورکول غواړي زمونږ پښتنو خويند ته نونو ته میسج ورته دا ورکول غواړم چې څنګه هم مطلب یو تاسو څنګه وړاندې خبرو کړی چې دا یو داسې کلی نه راوتل یا داسې خار تر راتګ یا تعلیم یا د شاعري یا میډیا سره تړاو ساتل دا ډېر زیات ګران کار دی او بیا دغه پیغلو ته بیا ډېر زیات سپک نظر کیږي په دې معاشره کې داسې هغه داسې کمزر په خلک کې داسې کم سوچ والے خلک دي چوغي وته ډیر زیات سپک ګوري نو زه هم د یو ایو پیغل خپل ډیر تاسو په تلګي چا ډیر ستون زونه راوتی نو په کار د چاغه تاسو پروموټ کوي پښتنو ل په کار دا چې هغه هغه ته سپک نظر نه دی په کار هغه ته دسی په دسی انداز باندې هغه نظر انداز کول نه دی په کار چې کنه هغه د ژوند نه هم پکې لاس وینځي زه هم د لوریانو ته باید چې تاسو په ځامنو په نسبت باندې ډیر زیات توجه ورکړي کوي دا غي په دا غي په د واده چې کله هغه واده کول غواړي دا غي په غي خوخه کې هم په کار چې مور پلار سره غي کې ډېر زیات کنسټریشن کوي صحیح په تعلیمي سلسله کې دا غي سپورټ کوي په شاعرۍ کې چونکی زه خو شاعري کوم نو زیاتره لدی سي پیغلې شته چونکی زمونږ د خاور چې کم دی هغه زرخیزه په شاعرانو باندې دا نو ډیر زیات سي پیغلې چې هغه په کور کې ژوند کوي حالانکه شعر هم لیکي دا غي تعلیم هم غواړي چې هغه تعلیم کې مخ کې راشي خو د مور پلار د یاد خاندان د بندیزونو په وجه باندې هغه په کور کې نسته دي
نو زه ویم چې جنکو ته هم سپورټ ورکړي، هغوی دې هم مخکې راشي او هغوی دې هم د خپل ژوند کې ځان یو مرام ته ورسوي. ډېره زیاته مننه. دا کتونکو دا وه زمونږ ډېره محترمه اسما اخلاص خور چې تاسو د هغې خبرې واورېدې. زه په دغې کې پس نورې خبرې کول نه غواړم، خو د امن ټی وی لخوا ستاسو کوربه نیم مخلص د دې خوږې مرکې سره غواړي اجازت. د لوی الله په امان.